قدرمنو د تالوت او د جالوت بادشاہ په ذکر کې مشته د داوود علی السلام ذکرم په مخه راغلی او نو ما درته ویلی چې جلا ناست به پروکو د ځوان لیک به در سره شریک کما. داوود علی السلام چې دی دا هم نبی و د بنی اسرائیل او دا تر موسی علی السلام وروسته تیر شوی و. د جالوت بادشاہ چې دی هغه ظالم هغه د په لاس باندې وزل شوی قران پاک ذکر کړی دی دا وخت دی د کم عمر و. او بیا د تالوت بادشاہ لور سی دا ود ته ورکول سوی و په دغه خوشحالی کې او د اعلان کړو چې جالوت مړ کی نو زه خپل نیمه بادشاہ او یو لور ورکم. نو دا داوود ته بیا تالوت بادشاہ سی دی لور ور کړی و. غرض مداد چې دا داسې شخصیت دی چې قران پاک له آدم علی السلام په ایسته د خلیفه په توګه د دنوم راوړی دی او کچړی قران پاک وګوري نو په نه صورتونو کې د داوود علی السلام ذکر راغلی دی او کزه خطا نه هم دا شپاره ځای په دا نه صورتونو کې د داوود علی السلام ذکر راغلی دی ځای په ځای ډیر په تفصیل سره راغلی دی او ځای په ځای داسې مختصر یا لنډ راوړل سوی دی. غرض دا چې کم صورتونه چې قران پاک کې د داوود علی السلام ذکر راغلی دی په هغه کې هغه اولنۍ صورت سورة البقره در یادولی سم، سورة النساء در یادولی سم، سورة المائده در یادولی سم، سورة الانعام در یادولی سم، اسراء، انبیاء، سبا او دغه رنګه سورة نمل دی، سورة صاد دی. په دا ټولو کې د داوود علی السلام ذکر سیدی دا راغلی دی. د آیتونو یا د ځایونو ذکر چې دی هغه شپاره ځای یادیږي. نو ځای په ځای په تفصیل سره ځای سو آیتونه در سره شریکوم. نو دا سړی چې دی ویل کیږي تر میلاد زر کاله یا نه نیم سوه کاله مخکې تیر سوی دی کله چې بنی اسرائیل چې و هغه تورات یې هیر کړی وی او بېلاري سوي و. دا خو داسې ضدي او ضدګر قوم وي، هیرزړی وي او سخت مزاجه خلک و، د باچهي شوقیان خلک و. نو نافرمانی له دوی څخه بیخي ډیره کیدله. نو تورات یې هم هیر سوی وی او د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام هغه سبقونه یې هم هیر سوي و. بیا نو د سموئیل یا شموئیل علیه السلام په زمانه کې بیا بنی اسرائیل چې له جالوت ځان خلاصوي نو بیا تالوت پر مقرر کیږي. بیا تالوت په د سره په لشکر کې داوود علیه السلام زی دا کشنی وي په دغه زمانه کې. نو ویل کیږي چې د ده پلار چې دی په هغه زمانه کې د چمړې کاروبار کاوی، د سرمونو کاروبار یې کاوی، د غویو او د اوښانو ګله بیې درلوده. دا به هم د کتل، پسونه به هم کتل له خپله پلاره سره. دا پلار چې دی دا یسا یا یسی نومېدی. د دغه پلار تر تربیت لاندې دی لوی سوی وی. ځینې وایي چې د څرمنې کاروبار یې پلار کاوی، نو ده به هم دغه کار ورسره روان کړی و. بیا ما تاسو ته د تالوت په دغه کې ویلي دي چې د په سفر ورسره کړی و. دا د لشکر په لشکر کې ورسره تللی وی. ویل کیږي یو دا چلونډه به ده ګرځوله او یو بیا په چلونډې ته څه کاڼې په کڅوړه کې له ځان سره ګرځول. نو دا علما لیکي چې د ده حکمت په دا کې و چې دا چلونډه دونی سخته ګرځوله، ډېر ماهر و په دې کې، په دا باندې ډېره بده نقشه ویسته. نو هغه جالوت بادشا سي و دا ده په دا چلونډه ویستلی و وزلی وی. نو د سلیمان علیه السلام پلار وی دا داود علیه السلام. د داود علیه السلام شخصیت چې دی دا منل سوی دی په حکمت باندې، په بادشاهي باندې. کله چې تالوت بادشاهي اعلان کړل نو بیا بادشاهي دا جالوت یې مات کړي. نو خپله لور سپه نکاح ورکړه. نو د ده حکمت هم دغه رنګه روان و. سوکه سوکه بیا چې تالوت بادشاه مړ سو بیا پوره بادشاهي وای ده ته حواله سوه. دی بادشاه سو. ځینې وایي چې دی دغه وخت بیا د ګمنامۍ ژوند یې خوښاوی، ځینې تللی و له بادشاهي څخه او بیا وروسته بني اسرائیل بیرته پسې ورغلي و، بیرته یې راوستلی و. نو له 15 کاله څخه تر 70 کلونو پورې د ده بادشاهي یادیږي. ځینې وایي چې 15 کاله وه، ځینې وایي چې 15 کاله وه، ځینې وایي چې 70 کاله وه. نو زیات اتفاق چې دی دا د 30 کالو پر بادشاهي باندې کیږي. یو سل 70 کاله عمر چې دی داوود علیه السلام تیر کړی دی. دا داسې نبی دی چې الله تعالی د ده د شهرت دپاره څو شیان چې دی دا موږ ته په راښوولي دي، یعنی جالوت یې ووزلی، دا د ده د شهرت وجه ده. د اسرائیلو بادشاه وي، دا یې د شهرت وجه ده. او زبور چې دی دا پر ده باندې الله تعالی نازل کړی وي، ځکه چې ما در ټول تورات خلکو هیر کړی و. نو ده زبور پر ده باندې نازل کړی و. او بل د ده د شهرت وجه چې ده دا ډیر شایسته آواز یا غږ یې درلودی. ده چې به زبور کله تلاوت کاوی نو ټول مرغان به درېدل د ده پر غږ باندې. په قرآن پاک کې راغلی دی چې غرونه چې دی ما و ده ته مسخر کړي و او حیوان
حیوانان چې دي دا موده ته مسخر کړي وو، یعنی د ده په خوله غره هم کول، حیوانانو هم کول، دغه مرغانو هم کول، چې ده به کله زبور تلاوت کاوی نو دونیې ښه غږ بیا وي چې دا به ګرد بیا له ده سره دا تسبیح کوله. قرآن په سورة الانبیاء کې دا راوړي دي چې دا مزه درته وایم دا څو آیتونه. نو دا د ده د شهرت وجه وه، ده په خپله دغه د ښه آواز له وجې بیا دا اصطلاح دونی عام سوه، لهنې داودي چې ورته وایي د عربو په شاعري کې، د فارسي بانانو په شاعري کې، په زړه شاعري کې چې دا د خواږه غږ. ابو مسا اشعري چې و دا کله چې تلاوت کاوی د قرآن پاک نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اورېدلی و د غوږ پر نیولی و، نو ویلی و چې زما نن د لهنې داودي بار په ما څو دونی ښه غږ دخته ثابته خدای ورکړی دی چې قرآن وایي. نو یوه بله خبر یاد لري چې داود علیه السلام د ډیوډ په نامه په بایبل کې ذکر شوی دی. علما وایي چې هلته دوه باچهان تیر شوي دي د بني اسرایلو چې دواړه ډیوډ نومیږي. نو یو ډیوډ خو دغه داود علیه السلام دی، بل چې ډیوډ دی هغه بل څوک دی. له هغه سره بیلابیل روایات تړل شوي دي، بیلابیلې خبرې تړل شوي دي. لیا د دغه داود علیه السلام په اړه د اسرایلي روایت دروغونه تړل شوي دي، ځکه چې د نبي چې کوم شان وي هدوی چې کوم شان بس تړلي دي هغه زه دلته نه ذکر کوم. نو ښایي هغه بل باچا وي. ځینې خلک دا وایي، ویل کېږي چې کم په یهودیانو کې یا په بني اسرایلو کې چې کومه سلسله را روانه وه د باچهۍ کولو او د نبوت کولو، دی له هغه څخه جلا نسل کې وو، د یهودا په نسل کې دی وو، او دولسم یا یولسم پلار ابراهیم علیه السلام ته رسېدی. نو ده ته الله تعالی نبوت ورکړی وو، په حکمت باندې نازولی وو. دغه کتاب زبور چې وایي دا لغوي معنا یې ویل کېږي ټوکړه یا یو کوچنی برخه، یو کوچنی برخې ته ویل کېږي. او د زمري په معنا باندې هم دا زبور اخیستل شوی دی. ځینې خلک وایي چې تختې یا لیک کولو ته یا کتاب لیکلو ته هم زبور وایي، ځکه چې په عربو کې شعرونه داسې راغلي دي چې د تختې یا د کتاب لیکلو دپاره د زبور اصطلاح استعمال شوې ده. نو په دغه زبور کې د الله تعالی حمد ثنا او کبریا ذکر شوې وه، دا به ده کوله او د ده امت چې وو یا خلک چې وو دا به بیا دا کتاب ویلی. د زبور د شایسته تلاوت او د شایسته غږ له جوره د داود علیه السلام حیثیت ډیر منل شوی. د ده یوه بله معجزه هم ده چې قرآن پاک راوړې ده چې اوسپنه د ده دپاره د مم رنګه موم سی ورته وایي نرمه بسوه. بیا الله تعالی په قرآن کې وایي چې ته د تورو د زرې زین جوړوه، نو دا په خپل اندازه باندې کړیانې لفظ هم دا استعمالوي چې کړی بیا په خپل اندازه ورته جوړوه. نو دی وایي ده چې څه غوښتل هغه ما وده ته ورزده کړل. دغه رنګه ده د بني اسرایلو کې ده د چلونډې د نقش ویستلو چې کوم نوم وي دا د بل چا نه وي په برخه. نو ځینې علماو لیکلي دي چې دا هم د ده په معجزه کې راځي، ځکه چې ډېر زور هم پکښې و چې بې شی وویستی، یعنی د جالوت باچا یې پر سر ویستلی وي. نو دا ډبره ګسه په ننوتې وه یا تروتلې وه دونې تیز. نو له دې زه اندازه وکړئ چې دا د ده د کوچنیوالي زمانه وه هم دی دونې د معجزه خاوند شخصیت. داود علیه السلام په بدن باندې په سیت باندې ښه تکړه یاد شوی دی، او لویه باچی الله تعالی ورکړې وه، په حکمت باندې یاد کړی دی. نو په حکمت کې ما در ټول اوسپنه چې نرمیږي و سړي ته بیا د کار ځینې اخي دا د ګس د ده روزګار وي. په باچی کې هم د باچی د بیت المال پیسې نه خوړې، دغه د اوسپنې کار به ده کاوی. هغه وخت دا د جنگ سامانونه توري خنجر او بل دا د ډالونه چې دي دا یې جوړول. نو دغه باندې به ده کار کاوی، د ده په لاس به کومه توره یا خنجر و چاړه جوړېده یا به ډال جوړېدی، دا به مشهور هم وي او ګران به هم خرڅېدی او خلک به هم ډېر وراتلو. نو په ده کې معجزه وله، د ده اوسپنه هم نرمه وله او ده ته نرمه کېده او ده به شی هم ښه ځینې جوړاوی. دا الله تعالی په قرآن پاک کې راوړي دي. د قرآن پاک یو آیت دی، ده ته ویل شوي دي د حق او باطل ترمیان چې دی فیصله کوه، وایي ما تا ته د فیصلې قوت درکړی دی. نو دلته داسې مفسرین لیکي چې ده د انصاف هم کړی په خپله باچۍ کې. الله تعالی بل ځای وایي، وایي ما وده ته حکومت ورکړی او له خپلې خوښۍ څخه چې ده څه غوښتل هغه مې په ده باندې زده کړل. ما در ټول په سر کې چې له آدم علیه السلام په ایسته وده ته خلیفه ویل شوی دی. یو وخت چې و د بني اسرایلو د مایانو لشکار زخه منسوي د افتې په ورځ باندې، یعنی دوی به د مایانو شکار شپږ ورځې کاوی، دا اووم ورځ به نه کاو د افتې په ورځ. بیا نو ما در ټول دی سرکشه خلک ول د افتې په ورځ باندې د دوی د روزګار پیسې کمې سوې. نو بیا یې چرت ووایسته راسي د جمعې په ماښام به جالونه اوبه را بندو، جالونه به تړو د افتې په ورځ لشکار باندې، د اتوار په ورځ به راځو دا کم مایان سیله
افته په ورځ راوځي دا بغټ په جالونه کې یعنی چم به هغه د افته و ورځ ته جوړاوي لمخه نو دا د الله تعالی نه خوشیدي په دغه اړه باندې الله تعالی په قران کې وای چې دوی ډیر زیاتوب وکړي دی تر حد ډیر تیر سول بیا نو ما ورته ول چې اوس زیاته بزوغان ساستي ذلیل ساستي کونو کې را د تن خاصین نو دا پر قوم بیا الله تعالی بزوغان ځنی جوړ کړي د قران په خپل وای دا بزوغان سیو نو دا دغه رنګه دا خلک چې دا سرکشي درلوده او داوود علی السلام د دوی د لارې تراوړلو ته بيخي ډیر وس کړیو بيخي ډیر زیار کړیو نو په بنی اسرائیل کې د سل کال د الله تعالی د پیغام تبلیغ کړیو خلګي را بوللیو خلګي ولارې ته سم کړیو او لاغه باوجود بنی اسرائیل چې هغه د غرنګ سرکښ پات سو ویل کیږي چې ځینی 15 دیرس کال یا دی ځینی 2 سل ویر ځینی اوا اویا کال نو جبرون نو میسای کی د ویل کیږي د 15 کال تیر کړیو د باچی او په یروشلم کې د 15 دیرس کال یا هغه د 15 شپته کال پوری د زیاته برخه شد د عمره د عدالت تیر کړی و په قران پاک یالا تعالی آیتونه راوړي د زیله تاسو سره شریکم ولکد اتاینا داوود منا فضلا یا جبال او وی بی ما او طیر وای موږ داوود ته لوی ور کړی دا یا جبال او وی بی او ورونه ته وایم چې د وطویر مرغانو ته وایم چې له د سره دا تسبیح واسطه په پګاډه باندې و وعلنا له الادید او د پارم اوس په نرمه کړی دا دغه تور ادا د رالی انی عمل سابغات وقدر فی السرد واعملوا صالحا انی بما تعملون بصیر الله تعالی وای دا زری سیدی دا زینه جوړوا او دا کړیان سیدی دا په خپل اندازه سر گول کوا دا تسی گول گول زره جوړه دا ډال جوړه دا بیا په خپل اندازه جوړوا نو دا دل تراغلی دی دا الله تعالی وای دا حکمت یا دغه شو دا ما ودت ور کړیو دا د نبوت یو معجزه و بل زی الله تعالی وای یا داوود انا جعلناک خلیفه فی الارض دادی یعنی ما ته په مزکه باندې خلیفه پیدا کړی فاکم بین الناس بالحق ولا تتبع الهوا یعنی د نفس او د خواهشاتو پیروی مکوا په خلکو کې حکم کوا په حق او باطل کې فرق کوا یعنی انصاف کوا انصاف کوا او تزما خلیفہ لیوزل کان سبیل الله هغه خلق به تاوانیان وی چې لاری چپیږي الله تعالی بیا دا خبره پر مخ راوړی ده غرض دا چې دا د داوود علی السلام په اړه بیخی ډیر آیتونه دي نو دا د غرو د مسخر کېدل د مرغان ورته تابع کېدل د پسونو د حیواناتو جانور تور استعمالیږي په اردو کې نو جانور معنا ټول زناور دا د تابع دا په دره غشتل پر وځای به دوی تشبیه سره کولې د پر خواجه ژغ به سره راټول نو ویل کیږي چې دغه نبی چې د یو سل اویا کال عمر تیر کی پسې هون نومې د فلسطین شار دی په دا کې د قبر دی د عدالت خاور ته سپارل شوی د پلارو نیکو د غرنګ ډیر خاندانی ادره دا ټول د عدالت دغه سیمه کې خاور ته سپارل شوی نو په قران پاک شپاره زای ذکر شوی دی یو سلاویا کال عمر تیر کړی وي زمانه دغه د تالوت او جالوت زمانه و دغه ټیم اول ځواني کې بیان ورسته دا یو سلاویا کال عمر نو په دا کې په 15 شل کال هغه ځنی و باسو دا یو نیم سل کال د الله تعالی په عبادت او تبلیغ کې تیر کړیو د پیغام بیانو د پس چې دی د زوی د سلیمان علی السلام هغه نو بیا څنګه باچی کی پر هغه باندې بجلا ناستکو.